السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دوستان بخير راشو زمان ابقان پاسو ٹیک چنل دا کازا ما یوٹیوب چنل مو نوی سبسکرائب کرا ہم دو اسے در سرا سبسکرائب کرلو مرے تو سبسکرائب بٹن کلیو کرو لگو سو زدہ بل نشان وحای تر سو ہارا ویڈیو تر ہر چا دی مخاضر ہوا رسی گی ملگرو نن منگتا استا خواهیو چا سنگ کولی شو دی یوٹیوب نا دی تر سنگ لی فیس بوک نا دی خپل خوخ ورد ویڈیو گانی ڈاونلوڈ کو لکه دغه طریقه مو نه ویزده راځئ موږ یې در وښیو نو تاسو زموږ سره پاتې شئ ویډیو مه سکیپ کوئ او دغه ویډیو تر اخره وګورئ راځئ چې د ویډیو په طرف لاړ شو ویډیو وګورو دوستانو تاسو په خیر راشئ تمه ده تاسو به رو جوړ وئ ملګرو نن موږ تاسو ته ښایو چې څنګه کولی شو د یوټیوب همدغه شانتې له فیسبوک نه د خپلې خوښې وړ ویډیوګانې ډاونلوډ کو زیاتره ملګرو دغه غوښتنه وه چې موږ تاسو څنګه کولی شو له یوټیوب همدغه شانت فیسبوک نه ویډیوګانې ډاونلوډ کو ملګرو زه نن تاسو ته نوې طریقه ښایم انشاءالله د دغه اپلیکیشن په مرسته به تاسو ډېر ژر خپلې ویډیوګانې ډاونلوډ کړئ هیڅ کومه ستونزه به نه وي د دې تر څنګ نه یوازې دا چې په کم وخت ډېر ژر به ډاونلوډ شي بلکې مصرف به یې هم د نورو اپلیکیشنانو په نسبت کم یعنی زیاتره اپلیکیشنان دي چې دغه په مرسته موږ تاسو ویډیوګانې ډاونلوډ کوو خو د هغې مصرف یې زیات وي د دغه اپلیکیشن په خوښه څه قسم چې تاسو غواړئ څومره په کم مصرف یا لوړ مصرف سره غواړئ تاسو ویډیوګانې د خپلې خوښې ویډیوګانې له یوټیوب همدا شانت له فیسبوک نه ډاونلوډ کولی شئ ملګرو لومړی به تاسو داسې وکړئ چې دغه اپلیکیشن به تاسو له سناپټاپ یا له پلی سټور نه ډاونلوډ کړئ همدغه اپلیکیشن دی تاسو یې وګورئ نوم یې همدغه شان دا به ورته ولیکئ او تاسو به له پلی سټور نه ډاونلوډ کړئ خو زه لاندې تاسو ته ډسکرپشن کې لینک دمه تاسو کولی شئ له هغه ځایه دغه اپلیکیشن ترلاسه کړئ ډاونلوډ یې کړئ ملګرو لومړی به تاسو په دې باندې چې کلیک وکړ تاسو به ښه ده زه اوس نه خلاصومه دغه اپلیکیشن دی سناپ ټو وی په نوم نو زه له دغه څخه وځم لومړی زه غواړم له یو فیسبوک نه یوه ویډیو ډاونلوډ کړمه د خوښې وړ ویډیو لومړی به مثلا دغلته ویډیوګانې دي کله چې تاسو غواړئ د خپل خوښې ویډیو له فیسبوک نه ډاونلوډ کړئ نو څنګه ډاونلوډ کولی شئ اوس موږ درته طریقه ښایو ملګرو تاسو مې غوښتنه دغه ده چې که زما یوټیوب چینل مو نوي سبسکرایب کړی همدا اوس در سره سبسکرایب کړئ تر څو هر ویډیو تر هر چا د مخه تاسو ته در ورسیږي نو دلته کله چې ملګرو ویډیوګانې خلاصې شي تاسو بیا کولی شئ د خپل خوښې وړ ویډیو بدون لزیات مصرف او مشکل څخه ډاونلوډ کړئ حمل ګور کله چې دغه سانتې تاسو ویډیوګانې فیسبوک کې راغلي مثلا غواړئ چې دغه یوه ویډیو تاسو ډاونلوډ کړئ لومړی به دغه درې ټکو باندې کلیک وکړئ کله مو چې په دې باندې کلیک وکړ ملګرو کافي لینک ته به راشئ کله چې کافي لینک ته راغی د دغه اپلیکیشن خپل تاسو ته راځي تاسو وګورئ دغه ځای کې راغلو په دې باندې به اوس تاسو کلیک وکړئ صحیح شو ملګرو زه دغه چې کلیک وکړ نو دغه به خلاص شي دغه اپلیکیشن ته به داخل شي دغه ویډیو لینک به دغه اپلیکیشن ته خلاص شي ښه ملګرو نو کله چې دغه ویډیو خلاصه شوه له هغه وروسته به تاسو داسې وکړئ چې به دغه نشان باندې به کلیک وکړئ دغه نشان باندې به کلیک وکړئ دلته تاسو وایئ چې دغه ویډیو د آډیو په ډول تاسو ډاونلوډ کوئ که د ویډیو په ډول لاندې تاسو هغه ټول خصوصیات ښودلي دي چې د څومره امبیو مصرف باندې تاسو غواړئ دغه ویډیو ډاونلوډ کړئ یعنی دلته تاسو خالي د ایچ ډي په ډول په کوم کیفیت یعنی په ډېر لوړ کیفیت سره غواړئ ډاونلوډ کړئ که په ټیټ کیفیت سره نو زه غواړم د 120 کیفیت سره دغه ډاونلوډ کوم چې تقریبا 1.5 مصرف لري نو په دې باندې به کلیک وکړئ وروسته به دغه ډاونلوډ باندې کلیک وکړئ نو دغه ډاونلوډینګ به شروع شي ملګرو دغه ځای کې به دغه ویډیو ډاونلوډینګ شروع شي تاسو کتلی شئ ملګرو چې ډاونلوډینګ شروع شو نو ملګرو اوس زه له دې ځای څخه وځم ولې چې دا تاسو ته مې دغه طریقه وښوده چې څنګه کولی شو له فیسبوک نه ویډیوګانې ډاونلوډ کړو اوس راځو له یوټیوب نه څنګه کولی شو ویډیوګانې ډاونلوډ کړو لومړی به تاسو داسې وکړئ چې یوټیوب به خلاص کړئ
نو د اپلیکیشن په مرسته تاسو دوستانو په ډیر ایزی او اسانه توګه سره کولی شئ ویډیو ډاونلوډ کړئ. مثلا دا یوټیوب چینل دی، زه دې باندې کلیک کوم. کله مې چې په دې باندې کلیک وکړ دغه ویډیو خلاصه شوه. لومړی به تاسو به داسې وکړئ چې دغه ویډیو چې غواړئ ډاونلوډ کړئ، دغه شیر بټن باندې به تاسو کلیک وکړئ. دغه شیر باندې دی، کله مو چې شیر باندې کلیک وکړ تاسو به داسې وکړئ ملګرو چې لاندې به دغه اپلیکیشن پیدا کړئ، دغه ډاونلوډ وید دغه سنوټو بی تاسو وګورئ. دغه دی، په دې باندې به تاسو کلیک وکړئ. کله مو چې په دې باندې کلیک وکړ دغه ویډیو به دغه اپلیکیشن کې، لکه څنګه چې وړاندې یې فیسبوک ویډیو خلاصه شوه، لینک یې خلاص شل. نو دغه شانته به تاسو کله به باندې کلیک وکړ ملګرو، تاسو دلته وایئ چې د موزیک په ډول دا غواړئ ډاونلوډ کړئ که د ویډیو په ډول. نو زه غواړم د ویډیو په ډول، خو 1080p HD په ډول دا غواړم چې په لوړ کیفیت سره دغه ډاونلوډ کړم. نو دغه 1080p تاسو دلته وګورئ، HD نو 2 MB مصرف لري. غواړم ډاونلوډ په دې باندې به زه کلیک وکړم. وروسته به دا لاندې ډاونلوډ باندې کلیک وکړم. نو دغه ډاونلوډ دغه ویډیو به ډاونلوډینګ به شروع شي. تاسو دلته وګورئ ملګرو، نن دغه ځای کې تاسو کتلی شئ دغه ډاونلوډ شروع. ډېر په تیزۍ سره یان ډېر په ایزي او اسانه توګه کولی شئ دغه ویډیو ډاونلوډ ډېر په ورسته له یوټیوب همدغه شانتې له فیسبوک نه ویډیوګانې ډاونلوډ کړئ. ملګرو دغه به زموږ نننۍ ویډیو. تر بیا هم په لاس پر الله مومن شه، زموږ چینل در سره سبسکرایب کړئ. خدای مومن شه.